Yeah, Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Nan zemunga ustase dars de kontrasti ku kartografi pa akla da. De kontrasti ku lo para munga ustase umuman salor indication alaru. Yeu omda istidbab da de zemunga ustase shantuna paida ku ko qalb ke. Left to right shunt se maamul da pade ke kachere shunt ESD ya VSD maujudi dalta da flow mustaqiman da gasi ji right khata da pa color doppler kim tashkhisi gi kho kachere shuntuna bidirectional si am de khata lad si am de right na left khata ra si awya da ise right to left shunti right to left shunt اکثرا د ایکو کاردیولوژستان لسترګونه پناي په دې سي ایکو کاردیولوژست ډیر بلد سوی د لیفت تو رائټ شنت سره ده د وینه د دې خونه ګوري چې دلته کوم کالر شته د پوسور رنگ باندې داسې ښکاریږي کنه ښکاریږي خو سه رائټ تو لیفت شنت سي هغه شنت به ډیر قوي نه وي لکه د لیفت تو رائټ غوندې مې دې خینه چپ خواته داسې یو ګډ ور دلته یو خیال لیدل کیږي ایکو کاردیولوژیست د اصلا دغه شنه رنگ ته دومره پام نه کوي چې د وینه په دې شکل راځي یا وینه دالته کوم کالر وګوري کنه لکه څنګه چې الایازنګ منځ ته راځي په لفټ ټو رایټ شنټ کې هلته تفاوت د فشار ډېر وي الایازنګ منځ ته راځي دا رایټ ټو لفټ شنټونه سي دي دې کې هغه سي الایازنګ منځ ته نه راځي دومره تفاوت د فشار بیا د رایټ خواته دومره ډېر زیات نه وي نظر د لفټ ته چې دلته الایازنګ ورکي او توربلنس ورکي وینه په ډیره تیزی سره تیر شي نو تل د رایټ ټو لیفت شنت لپاره که چیرې موږ مشکوکی ګو چې شنت به اوس معکوس سوی د هغې لپاره مجبور یاسو چې کانتراست استفاده وکړو نو دا اندیکیشنونه به یو ځلې ټول سره ووایو اوس که چیرې موږ او تاسې کانتراست استفاده کوو د کانتراست لپاره موږ او تاسې کولی شو چې مصنوعي مواد کانتراست استفاده کو او یا دا داسې سیروم سالین واخلو په تراوې ستاپکو کې د سرنج کې واچو د تراوې کانولا ده دا یو کانولا سر دلته ورید خواته ځي او هغه خواته به بند کو د یو سرنج کې دوه سی سی سرنج ده لس سی سی سیروم به واچو دوه سی سی به خاله پرېږدو د هوا لپاره دا خواته چې ورید خواته قید که دا سرنج به یو تر بله سره مایع به تبادله کوو دا یو سرنج خالی ده یو ډک ده لسی سی مایع لري دې نه چې مایع د دغه تنګ ځای نه تیریږي د بل سرنج ته راځي نو دلته دا مایع توربلنس ایجادوي که نه څه ملاق وهي بې تیریږي دې ملاق وهلو کې دغه مایع د هوا سره ګډیږي مایع چې د هوا سره ګډه سوله دلته میکروبابال منځ ته راځي داسې چې شاوخوا ته جدارونه یي د مایع منځ کې هوا یي دغه میکروبابل څه بابلونه څه پیدا شول نو هوا خو په ایکو کې ایکوجینیک خیال ورکوي مواد هم څه زرق هم دغه سیروم سالین هم څه څلور پنځه ځلې شپږ ځلې ښکته پورته کړل بیا یې زرقوو مواد هم څه زرق کړل مواد راځي دلته رایټ اتروم ته رایټ اتروم ټول ډکوي اوس نو که چیرې رایټ ټو لیفت شنټ نو د دې خونه به دا میکروببلونه که دلته ایز دي دلته به راشي لیفت اتروم ته به راشي که چیرې ایز دي نه وي نو لیفت اتروم به خالي پاتې شي دلته که چیرې وینتریکولر سپټل دیفیکټ او رایټ ټو لیفت شنټ نو دا میکروببل نه به بیا دلته را پیدا شي په لیفت وینتریکال کې به را پیدا شي که چیرې هیڅ شنټ دلته نه وي نو رایټ اتروم رایټ وینتریکال به ټول موادو نه ډک شي خو
لفت وینتریکل او لفت اتریوم به خالی پاتې شي. نو که چیرې هیڅ کانتراست مواد دې خواته رانغله، په دې معنا چې شنټ نشته ده، رایټ ټو لفت شنټ نه لرو. که چیرې داسې ایسي لفت ټو رایټ شنټ وي، چپ نه ښي خواته شنټونه ایسي، معمول دي که نه. که داسې شنټونه وي دغه چپو ذهن کې کومه وینه سي ده، دا خو کانتراست مواد نه لري. دا اوس دا وینه سي دلته ورداخلیږي، دا یو برخه به کانتراست فری، دلته به هیڅ کانتراست مواد نه وي. همدغومره برخه دې موږ تاسو هیڅ کانتراست مواد نه لري. دې ته وایي نیگاتیف کانتراست افکت، منفی. داسې وبولئ چې سیند ده، سیلاب راغلی ده، خړې اوبه دي پکې، او د سیند څنګ ته دلته یوه چینه ده، هغې کې صافې اوبه دي، چینې کې یا د ویالې کې که نه. دغه د ویالې پاکې اوبه چې د سیند ته راداخلیږي، دا یوه برخه د سیند اوبه به لږ پاکې، داسې یو داره به لږ پاکې که نه، او نور به خړې. دلته کانتراست مواد ټول ډک دي، دغه وینه چې پاکه وینه ده چې کانتراست نه لري، داسې ورداخلیږي، دغه ساحه کې به ته کانتراست مواد نه ګورې. دې ته نیګاتیف ایکو کانتراست وایي. اوس نو دغه شنټ چې ده، که چیرې دا انتر اتریال سپتوم وي، شنټ دلته و موږ د دې خوا نه وکت، خو دا نیګاتیف کانتراست افکت به راښکاره شي. که چیرې شنټ په دې برخه کې، موږ او تاسو تصویر د دې برخې نه اخیستی، خو بیا هم دلته کانتراست مواد راغلل د نیګاتیف کانتراست په سر باندې که نه. دلته راغلل، کیدای شي چې دغه نیګاتیف کانتراست افکت ونه ګورو، دا سوری لږ لاندې د دې په سر باندې کانتراست مواد راشي، کیدای شي وینه ګورو، خو د پرو په منورۍ باندې کیدای شي ښکاره شي، کیدای شي بیا ورک شي. د همدې لپاره هغه شنټونه چې چپ نه ښي خواته دي، دیو کې کانتراست اکوکاردیوګرافي دومره معمول نه ده. زموږ او تاسو ناروغان چې دي، زیاتره لفت ټو رایټ شنټ لري، دیو کې اصلا دغه کانتراست اکو هیڅ معمول نه ده، موږ او تاسو یې نه کاروو ډېر که نه. او دا شنټونه هم زیاتره لفت ټو رایټ دي، په کالر دوپلر کې واضح ښکارېږي چې دلته یو شنټ شته ده، هغه هم لفت ټو رایټ ده، نو بیا کانتراست اکو ته ضرورت نه پېښېږي. او که کانتراست اکو زرقم کړو، دغه نیګاتیف اکو کانتراست کیدای شي راڅرګند شي، کیدای شي څرګند نه شي. نو دغسې د نیګاتیف کانتراست افکت موږ او تاسو دغلته هم لرو. اوس موږ او تاسو چې کانتراست زرق کوو، موږ او تاسو به په ورید کې زرق کوو، د لاس په ورید کې. دا د لاس ورید به ټول ځي د وینه کوه سوپریور نه، صحیح، وینه کوه سوپریور نه داسې ځي، له دې ځای ځي. موږ او تاسو کوشش کوو چې دغه کانتراست مواد لږ په پراکزیمال ورید کې زرق کړو، چې دا مواد زر قلب ته ورسیږي. نو څومره چې کانولا پراکزیمال وهل شوي، هغومره کانتراست ښه رسیږي. دلته دا د سیروم سالین میکروببلونه چې دي، دا زر تخریبیږي. دا که په دستال ورید کې ته کانولا ووهې، دا د زرق که تر قلبه پورې چې رسیږي، دا ببلونه ټول تخریبیږي. اصلا ډیر کم میکروببل دلته اوزین ته رارسیږي. نو د هغې لپاره څومره کانولا پراکزیمال وي، هغومره ښه وي. او مخکې له دې نه چې موږ او تاسو کانتراست زرق کړو، اول به تصویر راوړو. تصویر به د موږ او تاسو داسې موقعیت کې چې ښه واضح تصویر به وي. همغې وخت کې چې ښه واضح تصویر راغی، هغه سیستم به ولاړې، هغه به دا سرنج تر منځو ما سیروم تبادله کوي، د دې سرنج هغې ته هغې نه دې ته. چې کله ستا تصویر فکس بیا به هغې ته قمانده کوي چې اوس یې زرق که ورید ته، بیا به نو کانولا سر خلاصوي د ورید خواته، سر به خلاصوي، مواد به پوش کوي په سرعت سره ورید ته، ورید ته به یې زرق کوي. نو که چیرې وایي تاسې داسې مشکوک یاستئ چې زر به نه رارسیږي،
دغه قسمت داسې لګ مساج ورکي د قلب خواته سدا د وريدي فلو لک سرعت واخلي هغه خواته نو سټومره پراگزیمالي دا کانولا هغه مرخي په دې سي دغه میکروببل نو سي دي د اجيتيت سالين دا زر تخریبيږي او دا میکروببل نه د اجيتيت سالين سي دي دا اوس مثلا رائټ اتروم ته راغی رائټ وینټریکل ته لاړه دی جنزي پلمونری آرتری ته پلمونری آرتری نه پلمونری کپلری ته دا میکروببل نه غټ غټ دي د دې میکروببل د کپلرونه د ریوي کپلرونه نشي تیرېدلای یعنی دا لفت اتروم لفت وینټریکل ته هغه خونه نشي راتللی د سرکولیشن له خونه په دې دا ډیر غټ غټ دي که چیرې موږ تاسو غواړو چې لفت اتروم او لفت وینټریکل وګورو بیا مجبور یاست چې موږ تاسو هغه د مصنوعي کانترست مواد نه استفاده وکړو چې میکروببل دي هغه ډیر وړ وړ دي کپلرونه تیریږي به دې خاطر راتللی شي سیروم سالین نشي راتللی د اټرال سپټال دیفیکټ او وینټریکولر سپټال دیفیکټ لپاره همدا اجيتيت سالین ډیر ښه مواد دي موږ تاسو ویلی چې دغه مواد چې موږ تاسو زرخ کړل د وینا کفا سپیرور نه دلته د سراغله دغه وینا سي د وینا کفا انفیرور نه راځي د خو د کې اجيتيت سالین د میکروببال نشته دلته کې د شي چې موږ تاسو یو کانترست فری ساحه وګورو سیس کانترست موادونه لري په وینټریکولر سپټال دیفیکټ هم عین خبره ده بل اندیکیشن د موږ تاسو اګمنټیشن اف دوپلر ویلیستي سیګنال ده اوس به یو وایو انهانسنګ د اندوکاردل باردر ده او مایکاردل پرفیوژن ایمیجینګ ده څلور اندیکیشن لرو یو د شانت لپاره چې شانتونه پې باندې تعین کړو یو داسې دوپلر سیګنال د موږ تاسو ضعیفه ده هغه لږ قوي کړو پې باندې او دا داسې د اندوکارد او مایکارد ترمنځ سرحد نشو تعینولی هغه سرحد په دې باندې تعین کړو او بل دا داسې مایکاردل پرفیوژن ایمیجینګ وکړو چې کوم قسمت د مایکارد ته کانتراست رسیږي کوم یو ته نه رسیږي پرفیوژن کورونری کورونری آرتری کې ده کنه میکروببل سی وو یو بل پاتولوژي سی ده هغه پرسیستنت لفت سوپریور وینا کوا انومالی ده چې هغه هلته وینه کوه سپیرور ادې په جای چې دلته مستقیما رایټ اتروم ته راشي اول کورونری ساینس ته ولیږي بیا د کورونری ساینس نه دلته راځي نو په هغې انومالي کې موږ او تاسې مواد همسې زرق کړل کورونری ساینس خو د موږ او تاسو د لفت اتروم شاته راتېر ده د دې مقطع دغه چې ګورو د کورونری ساینس مقطع دلته ګورو د دې نه د لفت اتروم شاته راتېر شوی ده دلته راولېږي مواد که چیرې موږ او تاسو مشکوک شو چې دا به لفت سوپریور وینا کوا کورونری ساینس ته راولېږي بیا چې مواد هم ورته زرخ کړل کانترست مواد هم زرخ کړل ورته نو دا کانترست مواد که په دې ځای کې راښکاره شول په دې کورونری ساینس کې په دې معنا ده چې وینه کفا سپیرور هم دلته راخلاصوي او که چیرې کانترست مواد دلته راظاهر نه شول دلته راپیدا شو بیا نو دا انومالي نه ده د ځینې انومالیګانو لپاره هم داسې استفاده کیږي ورنه بل اندیکیشن موږ او تاسو ویلی چې اګمنټیشن اف د دوپلر ویلوسیټي سیګنال ځینې وخت داسې کیږي چې کنټینیوس ویو دوپلر یا پلس ویو دوپلر چې دا د موجي اخر سر نه معلومیږي چې چیرته ده موجه ده ډېره خیره اوس دلته که موږ او تاسو دلته مثلا په ترایکاس باندې که نه کنټینیوس ویو دوپلر واچوو او د کانتر د ترایکاس
دغه موجه سده داسي د دغه موجه اخر سر نه معلومیږي چې چیرته ده دا ضعیفه موجه ده د دې لپاره چې دغه موجه د موږ او تاسو روښانه شي د دې لپاره کانتراست ورکو کانتراست هم سی ورکړل دا موجه به ډېره روښانه شي اوس نو دلته ښکاره شوله چې د موږ او تاسو موجه دغومروله صحیح دا په کالر دوپلر کې هم داسې ده په کالر دوپلر کې کیدای شي چې یوه موجه ریګارج ډېر ضعیفه وي ډېر ضعیفه کالر ورکوي دلته لفتاتروم ته ګورې ښه دایلې ده بل دلیل ورته نشته ده دا موجه د ریګارج ګورې ډېره کوچنۍ راغلې ده نو د دې لپاره چې خپل یقین حاصل کړي چې دغه ریګارج آیا هم دومره کوچنی ده دومره کم ده او که ډیر ده سیویر ریګورجیتیشن ده کانتراست دسې ورته زرق کړل دغه موجه ډیره روښانه کیږي بیا دلته لیدل کیږي چې د ریګارج موجه خو ډیره غټه وله اصلا بدون د کانتراست نه داسې کوچنۍ ښکارېدله دا اندیکیشن داسې اوګمنټیشن آف د دوپلر ویلوسیټی سیګنال په هم په کالر دوپلر کې هم پلسیف دوپلر کې هم کانتینسیف دوپلر کې دا موجه موږ او تاسو ته ډیره روښانه کوي ګاز فیلډ میکروببل سي دي دا دي دا مصنوعي شکل باندې جوړیږي د دې و قطر سي ده هغه قطر ډیر کوچنی ده څلور تر پنځه مایکرومتر ده یعنی څلور پنځه مایکرومتر د وړو کپیلرونو هم تیریږي که موږ تاسو په لاس کې دا کانتراست مواد زرخ کو نو دا رایټ اتروم ته سره راغله رایټ وینتریکل ته دی جینزي پلمونری آرتری او پلمونری کپیلری ته دغه خونه پلمونری وین په واسطه باندې راځي لفت اتروم ته لفت وینتریکل ته ځي همداسې ځي اورتا ته صحیح کیدای شي کورونری آرتری ته لاړ شي نو د دې لپاره موږ او تاسو کولی شو چې د میکرو بابل نه استفاده وکړو میکرو بابل سي دي جدارو نه سي دي یا لیپید ده یا پولیمر ده یا گلکتوز ده یا سرفکتان ده یا البومین ده یا د دغه موادو ترکیب نه مختلف فابریکې مختلف جوړي مثلا یو فابریکه ده جدار یوازې د البومین نه جوړ کړی ده بل فابریکه ده د لیپید نه جدار جوړ کړی ده بل فابریکه ده د گلکتوز نه یو بل څوک ده لیپید او البومین سره یو ځای کړی گلکتوز هم سره یو ځای کړی جدار مخ مشترک جدار ده په حساب سره ترکیب ده د موادو لدې مواد نه جوړ کړی ده داخل د همدې میکروبابل کې ګاز څه ده یا پرفلورو کاربن ده یا سلفر هیگزا فلوراید ده دغه ګازات دي چې بیا ایکوجینیک دي چې بیا خیال ورکوي ایکوجینیک دا ګازات دي نو کچیر موږ او تاسو وغواړو سي زمونږ او تاسو مواد راتیر سي لفت اتریم او لفت وینتریکل ته د موږ او تاسو دریم اندیکیشن سی وو اندوکاردل مایوکاردل باردر دیتکشن وو او داسې به وویلو سي دا مثلا قلب ده تصویر د موږ او تاسو داسې خیره ده ډېر دا غلطه موږ او تاسو د سرحد مثلا راته معلوم نه ده سي اندوکارد تر کوم ځای پورې ده او مایوکارد په کوم ځای کې ده اوس د دې لپاره موږ او تاسو مجبور یاستو سي کانتراست زرخ کو چې دا جوف له کانتراست نه ډک سي او جدار ښکاره سي چې څومره جوف ده څومره جدار ده نو په داسې مخشوش تصویر کې
سدا سی یو مخشوش تصویر ده دلته کچیر مونږ او تاسو مواد زرق کو کانتراست دا کانتراست براسی دلته رائټ اتروم ته رائټ اتروم نه با رائټ وینتریکل ته ولاړ سی رائټ وینتریکل نه با لیفت اتروم ته راسی لیفت اتروم نه با لیفت وینتریکل ته راسی ایکو کې ډیر تاکید د لیفت وینتریکل په حجم باندې کیږي سه مونږ او تاسو ایجکشن فراکشن دی غیر له مخې نه سنجو کنه نو حجمونه د لیفت وینتریکل ډیر کاریږي دی غیر لپاره زیاتره په لیفت وینتریکل کې د استفاده کیږي یعنی پر رائټ وینتریکل کې مونږ او تاسو کولای شو په دې کانتراست باندې مونږ او تاسو تعین کو سی دی جوف څومره ده او جدار چیرې ده اوس که چیرې په لیفت وینتریکل کې کانتراست مواد راورسېدل نو دا کانتراست مواد به دلته دا جای ډکي دا جای جوف سې ډک جوف سې ډک مونږ او تاسو ته سرحد معلوم سه سې زمونږ او تاسو سرحد دلته ده جوف دلته ده د دې خواته جدار ده نو د دې لپاره سې لیفت وینتریکل جوف مونږ او تاسو معلوم کو مجبور یاست چې د میکروبابل نه استفاده وکړو یوازې میکروبابل کولای شي چې دلته را لیفت وینتریکل خواته راشي نو د دې لپاره بیا کانتراست موادو حجم باید مونږ او تاسو ډیری یعنی ډیر مقدار کانتراست ورزرق کو په لږ مقدار باندې نه کیږي ډیر مقدار سي دا جوف ټول د کانتراست نه ډک سي مقدار باید ډیری لس سي دولس سي داسې حجم باید ور داخل کو سي دا جوف د کانتراست موادو نه ډک کړه سي نو اندوکاردل مایوکاردل بردر دیتکشن همدغه اندیکیشن ده کله چې مونږ تاسو غواړو چې دقیق حجم تعین کړو دقیق ایجکشن فراکشن په یو مخصوص تصویر کې تعین کړو که چیرې تصویرونه د مونږ تاسو سمې بیا نو ضرورت خو نشته ده چې کانتراست ورته زرق کړو بل اندیکیشن د مونږ تاسو وو مایوکاردل پرفیوژن امیجنګ دا سی وبولی سی دغه جدار د مونږ او تاسو انفارکشن ده اکینیزیا لري اکینیزیا لري مونږ او تاسو کانتراست مواد د دې لپاره زرق کوو چې دا اصلي ساحه د انفارک مونږ ته وښیي چې څومره ساحه پرفیوژن نه لري که چیرې دغه جدار یو سیګمنټ هم پرفیوژن خراب شوی څنګه سیګمنټونه مسکیمیا لري دا جدار مونږ تاسو ته ټول کېدې شي اکینیتیک کارسي یا دا جدار یا دا جدار دا جدار به مکمل را تاکینیزیا کوي فکر وکړئ چې د دې جن تر دې پورې اس د وینې جریان نشته دا اوس که اصل ساحه د انفارکشن مونږ تاسو ګورو هغه لپاره به کانتراست استفاده وکړو کانتراست هم زرق کړل دغه کانتراست مواد رازی لفت اتریوم ته لفت وینتریکل ته او بخی رایت اتریوم رایت وینتریکل لفت اتریوم لفت وینتریکل د دې جنبا اورتا ته خارج دي د اورتا نه کورونری ارتری ته ور داخلي دي کورونری ارتری ته ور داخل سول ا کورونری ارتری خو وینه راولي دلته مای کارته دلته سره راول دا جدار به کوجینیک کارسي دا جدار به ډیر روخانه سي ی کوجینیسټی به دې ډیر سي درست دا به روښانه سي دغه ساحه کې سي پرفیوژن نشته ده شیدیان نشته ده دغه جای به تیاره ښکارېږي نو هغه مایوکار ته سي کانتراست ورسېږي او کانتراست خو یې کوجینیک ښکارېږي ډېر روښانه سپین ښکارېږي دا مایوکار به د مونږ تاسو ډېر روښانه سي یې کوجینیک به سي اغه تاسې پرفیوژن نشته ده هغه به تیار پاتې شي نو اصل ساحه د انفارکت د موږ او تاسو په دې مریض کې دومره ده دلته کانتراست مواد نه دی رسیدلی هلته تیار راغلی ده کنه نو
مایوکاردیل پرفیوژن ایمیجینګ دا ده سي اصله ساحه ده انفارکت مونږ تاسو ته ښکاره کیسي کوملته پرفیوژن شته ده کوملته نشته ده دی بل اندیکیشن ده مواد له قیمته دي قیمته دي دلته وخوس نشته ده افغانستان کې و مونږ سي کارو زیاتره که ضرورت شي بیا اجیتی تسلین نه کار اخلو او د پرفیوژن ایمیجینګ لپاره ډیر اړتیا د دې لپاره نه لیدل کیږي چې کوم مریض باندې مونږ تاسو تشخیص کوي چې هغه انفرکشن ده هغه خامخا انجیوګرافي ته بیلیږو صحیح انجیوګرافي ته لیږو نه انجیوګرافي کې بیا اسم ښکاري چې کوم شریان مکمل بند سلف پسلو کې بند چیرته پرفیوژن شته ده چیرته نشته ده هغه بیا سلف پسلو کې ښکاریږي یعنی دا یو طریقه ده کیدلی چې مونږ تاسو هغه ساحه پې باندې وګورو کله چې کانتراست مواد مونږ تاسو زرق کوو نو هلته د مونږ تاسو پاور باید کمی دا ماشینو کې د پاور سویچ شته ده چې پاور ته کم کړي زیاتې کړي دغه پاور سویچ په کانتراست ایکو کې پکارېږي نو کله چې کانتراست زرق کوو زمونږ ستاسو پاور باید کمی میکانیکل انډیکس دې ته وایي چې اکوستیک پاور تقسیم د جزر د ترانسمیټډ فریکونسي کې نو چې څومره د مونږ او تاسو پاور ډېری هغومره به میکانیکل انډیکس ډېری که چیرې د مونږ او تاسو میکانیکل انډیکس یعنې چې اکوستیک پاور تقسیم د جزر د ترانسمیټډ فریکونسي کې د صفر اشاره ونه ډېر شي دغه میکروبابلونه بیا تخریبیږي نو په کانتراست ایکو کې مونږ تاسو د ټیټ میکانیکل انډیکس نه کار اخلو داسې میکانیکل انډیکس صفر اشاره دوه صفر اشاره درې صفر اشاره څلور که نه صفر اشاره اوه نه یې نه زیاتوو دا هم که ډېر کې بیا کانتراست مواد مونږ تاسو تخریبیږي صوتي امواجو په واسطه باندې اصلا که دغه صوتي امواج چې راځي مثلا دغه میکروبابل ده دا صوتي امواج چې په دې باندې لګیږي دغه میکروبابل شکل ته تغییر ورکوي لکه یو بالون چې ده یو چیرته فشار په باندې راوړي په چقې کې یو خواته لاړ سي ووځي که نه د دې میکروبابل شکل ته تغییر ورکوي دا میکروبابل شکل چې تغییر سه څه بیرته بیا راخلاصیږي انعکاس د امواجو څور چند یي بیا مونږ تاسو هارمونیک ایمیجینګ وایو که نه هارمونیک ایمیجینګ کې مونږ تاسو وایي چې فوندامنتال فریکونسي م څه واستوله نو نورمال حالت کې څومره فریکونسي م څه استولې د هغې جې نه بیرته دغومره راخلو صحیح په عادي دوپلر کې نه په دې نورو کې که نه او که چیرې مونږ تاسو لس فریکونسي واستوو شلو دیرس بیرته راواخلو یعنی دوه چنده درې چنده فریکونسي بیرته راواخلو دې ته هارمونیک ایمیجینګ وایي دغه میکروبابلونه چې دي دغه هارمونیک ایمیجینګ تولیدوي یو ساوچ چې پې ولګېده یو انعکاس خو یې وکړه د میکروبابل شکل چې تغییر سه څه بیرته ځان راخلاصوي څو انعکاسات نور ورکوي دوه چنده درې چنده بیا نور انعکاسات ورکوي د هغې لپاره دا میکروبابلونه ډېر ایکوجینیک او ډېر روښانه ښکاري نو که چیرې پاور د مونږ تاسو ډېر شي میکانیکل انډیکس دا بیا تخریبیږي خو دومره ده چې دغه میکروبابلونه چې تخریب شي بیرته ځان راجوړوي هلته خو هوا ده که نه هغه ګازات شته ده که نه پرفلوروکاربن او دا نور ګازات شته دي نو دا میکروبابل جدار دی چې تخریب کړه بله تخریب ودی نه بیرته ځان راټول کړي ځان راجوړ کړي دې ته ریپلینشمنت وایي د بیرته راجوړېدلو ته ځینې وخت قصدن دغه میکروبابلونه تخریبوي قصدن یې تخریبوي ګوري چې بیرته راجوړېږي که نه اوس مثلا دلته میکروبابلونه راغله مونږ او تاسو میکانیکل انډیکس پې ور ډېر کړه دا هم له منځه ویوړو که چیرې پرفیوژن د یو ساحې ښیي دا ریپلینشمنت زری سری زر بیرته راپیدا کیږي که چیرې بتي بیا ریپلینشمنت بتي ده ډېر وروسته راپیدا کیږي
هغه د وینې د سرعت د تعین لپاره چې پرفیوژن څنګه ده په یو ساحه کې. خو معمولا موږ او تاسې د ټیټ میکانیکل انډکس نه کار اخلو. که جیګ میکانیکل انډکس وي بیا اکثرا دغه میکروببلونه چې دلته په زوروه کې دي دا ټول تخریبي دی، کفري ښکاري. نو که چیرې موږ او تاسې ځینې وخت داسې کوو چې کانتراست زرخ کوو، دلته مثلا یو تروم ده، یو تومور ده، که نه دا موږ او تاسې ګورو. که چیرې دغه کتله تروم وي خو هېڅ کانتراست مواد به دې ته داخل نه شي، دا به همداسې تیاره ښکاره پاتې شي. که چیرې تومور وي، تومور خو بیا کورونا دغه لري، پرفیوژن لري، آرتري لري، دغه آرتري کې به دا کانتراست مواد را داخل شي، دا کتله به راته روښانه وساتي. نو موږ او تاسو معمولا د کانتراست ایکو کې دا ماشینو کې چې کانتراست فنکشن ته فعاله کوي اکثرا ماشینونه اوس داسې جوړ شوي دي چې د پاور خپله درته راکموي، په ټیټ پاور کې کار کوي. خو دا نور پخوانی ماشینونه چې دي هغو لپاره بیا مجبورې سي پاور ورته کم کړي، پاور ورته کم کړي، بعد له هغې نه کانتراست مواد زرخ کړي. دغه تصویر داسې مثلا دلته جوف سم نه ښکارېږي چې کانتراست زرخ کړي، کانتراست به یې کوچني ښکاره شي منځ کې. یو تشخیص تفریقي د انتراکاردیک او انتراپلمونري شنټو تر منځ ده. اوس مثلا که چیرې دلته اتریال سپتال دفکت موږ او تاسې ولرو، کانتراست مواد چې دلته را داخل شول په هماغه دستي به دې خواته هم را داخل شي. او یا دا داسې که نیګاتیف کانتراست افیکټ دي، نو دغه ساحه به د کانتراست نه خالي پاتې شي دا ساحه. که وینتریکال کې دفکت، نو کانتراست به زر دلته په وینتریکال کې را پیدا شي. که په وینتریکال کې نه وي، دا مواد چې راغلل رایټ وینتریکال یې ډک، دا مواد به ځي پلمونري آرتري ته، پلمونري کاپیلری نه به تیریږي، بیا به دلته لفت اتریوم کې راڅرګندیږي. خو که چیرې په پلمونر کې آرتیرو وینس شنټي، دا پلمونري آرتري ده مثلا، دغه پلمونري وین در روان ده غیخوا نه، دا خو باید داسې په کاپیلرو کې تقسیم شي، کاپیلرو نه ټولو نه راتاو شي، دلته بیا ورید ته راشي، دا به یو سرکولیشن وهي که نه. او که دلته کوم شنټي د پلمونري آرتري او پلمونري وین تر منځ، دغه وینه چې داسې تللې ده دا زر داسې راتاویږي، دا سرکولیشن ټول نه طی کوي که نه، نو دا ډیر زر دلته راتاویږي، دغه کانتراست مواد به دلته ډیر زر را پیدا شي په لفت اتریوم کې. دوه درې سایکله پس به ګوري چې دلته کانتراست را پیدا شو. که چیرې ټول سرکولیشن را دوره کی، نو هغلته څلور پنځه سایکله پس بیا دلته را پیدا کیږي. نه خاص ټایم خو نه ده، خو بیا تجربتاً بیا چې څومره ډیر کانتراست استفاده کوي بیا درته معلومیږي چې څومره ځنډ باد. خو اکثرا وایي چې تقریبا پنځه تر اووه سایکله پورې، یعنې تقریبا پنځه ثانیې وخت نیسي. صحیح ده که نه؟ ټایم خو د دې لپاره مهم نه ده چې هلته ځینې مریضان تکي کار دي، ځینې بردي کار دي که نه. نو پنځه شپږ اووه سایکله وروسته بیا لفت اتریوم کې راڅرګندیږي. که داسې وي چې دوه درې سایکله پس دلته را پیدا شو، په دې معنا ده چې هلته شنډ ده، په ریا کې د شریانو د وري تر منځ شنډ ده. دا د مایوکارډل پرفیوژن ایمیجینګ ده. اوس په دې پرفیوژن ایمیجینګ کې مثلا دا جوف ده د لفت انتریکل، دا جدار ده، جدار ته هم کانتراست ورداخل شوي، د ایکوجینیک ده، روښانه ښکارېږي.
دغه ساعه د انفرکشن د وینتریکل د دې بل مریض ده کانتراست مواد دغه ساحه ته داخل شوی دي دې ساحه کې نسته دلته تیاره ده یعنی دلته پرفیوژن نشته د شریان نشته دلته وینه راوړي دغه ساحه کې سه پرفیوژن شته دلته کانتراست مواد هم شته ده دا یې میکاردل پرفیوژن ایمیجنګ تصویر نن درس خلاص ولا خیره